شروع کوم په نامه د خپلواک سترواک او ټولواک رب چې ډېر زیات بخښونکی او مهربانه دی. ګرانو درنو پښتنو وروڼو، مسافرو او وطنوالو، د لرو بر پښتنو سلامونه او نیکې هیلې مې ومنئ. زه فضل الرحمن فضل په ادبي خپرونه ژوند رنګ کې سره د خپلو ملګرو حاضر یم. ګرانو مینوالو، نن د مارتونګ د سیمې یو پښتونفاله مذهب پاله او نه هېرېدونکې هستۍ سره ناست یو، څوک چې د ادب د پرمختګ سره سره د مارتونګ د شخړو د ستونزو د هوارولو ښې هلې ځلې کوي. په ژوند رنګ پروګرام کې په دې شعرونو باندې هرکلی ویمه. ښکلی ضرور دی خو په بله د ستاینې وړ دی، ښکلی ضرور دی خو په بله د ستاینې وړ دی. دا چې ګلشی دی دا سفر یې په خزان کړی دی، او خدایه ارمان مې د ارمان په سلي پاتې نه کړي، خدایه ارمان مې د ارمان په سلي پاتې نه کړي. خیالي ګفتار له مې خیالي ارمان کړی دی. خیالي صاحب، تاسو ته په ادبي خپرونه ژوند رنګ کې ډېر دروند او تود هرکلی ویمه. مننه فضل صاحب، یو کتاب ډالۍ کو. ته د ګل سره مشغولې بې پروا د درد و غمه، ته د ګل سره مشغولې بې پروا د درد و غمه. زه د غم دنیا کې ډوب یم، څه به ګل څه به ښکلا کړم. او ته د ګل نه کوګۍ اخلې نه رسوا نه تومتي شوې، ته د ګل نه کوګۍ اخلې نه رسوا نه تومتي شوې. په یو تک د کوڅې د جهان خلقو رسوا کړم. دا یو چاربیته ده، دا مې تازه لیکلې ده، نو دا به پکې وړاندې کړو. تا نیولی مې زړګی د پامبور باندې، را پرېږده ورله پلکونه په سندان پروت دی. وې تاله ښایي کار څو پې ګزارونه کوي، ستا د مینې به اقرار کوي په جار باندې. نه پروا نشته که پې هر څومره ظلمونه کوي، لیوني د مینې تل خیږي په دار باندې. نو په محشر به بیا الله ته جوابونه کوي، تپوس کېږي به د تا نه وار په وار باندې. نو منازېږه دې د اوسن په غرور باندې، تا نیولی مې زړګی د پامبور باندې. نو ستا د مینې زولنو کې بندیوان پروت دی، را پرېږده ورله پلکونه په سندان پروت دی. تا نیولی مې زړګی د پامبور باندې، را پرېږده ورله پلکونه په سندان پروت دی. نو ستا د مینې اټکړو کې ګرفتار دی که نه، نصیحت که ورته کوم پې اثر نه کوي. نو دې په ګناه ده ستا د مینې سزاوار دی که نه، د منصور غوندې پروا په دار د سر نه کوي. نو که هر څه ورسره کوي تاله اختیار دی که نه، بې له تا نه په بل چا باندې باور نه کوي. نو شپه ورځ د ستا د غمه په ضرور باندې، تا نیولی مې زړګی د پامبور باندې. نو ستا په در لکه مجنون څیرې ګریوان پروت دی، را پرېږده ورله پلکونه په سندان پروت دی. تا نیولی مې زړګی د پامبور باندې، را پرېږده ورله پلکونه په سندان پروت دی. نو د دیدن دې ته مدار په در ملنګ دی که نه، لږ ساعت له ښکاره کېږه په دیوال کله کله. نو نه جاروزي په تهمت د مینې رنګ دی که نه، په کوږی دې ورته نیسه زرین شال کله کله. ستا د مخ شمې سېزلی دی پتنګ دی که نه، کله پوښتنه لیونی ورله د حال کله کله. نو لږ مرهم پټی مې کې د زړه ناسور باندې، تا نیولی مې زړګی دی پامبور باندې. نو د هجران په لمبو سوی په نیران پروت دی، را پرېږده ورله پلکونه په سندان پروت دی. نو تا نیولی مې زړګی د پامبور باندې، را پرېږده ورله پلکونه په سندان پروت دی. نو لږ مرهم پټی مې وکړه په ځیګر باندې، زړه غمجن نه چې مې لږ شانې قرار راشي. نو ته رسو کړه د مارتون خیالي انور باندې، تسلي چې لږ زما د زړه بیمار راشي. نو یو ځل ته یې کپ مېلمه په خپل بستر باندې، په خزان وهلي باغ مې بهار راشي. نو لږ د رحم نظر وکړه په مجبور باندې، تا نیولی مې زړګی دی پامبور باندې. نو دومره ووایه چې خوا کې مې جانان پروت دی، را پرېږده ورله پلکونه په سندان پروت دی. تا نیولی مې زړګی دی پامبور باندې، را پرېږده ورله پلکونه په سندان پروت دی. ډېر زبردست، ډېره فضل صاحب، دا چونکې د خزان موسم دی او هر سړی د خزان نه ګیله من دی.
دا خزان هم زیرمدن یو ګیله کوي وایي ستا په غزل کې همیشه زما غیبت پروت دی ستا په غزل کې همیشه زما غیبت پروت دی شاعره ولې ستا په زړه کې مې نفرت پروت دی شعر هم تا ما ته په ښه نظر کتلی نه دي رنګونه شته زما خو تا چېرې ستایلي نه دي په چینارونو کې تا سرې پاڼې لیدلي نه دي خوښې مېوې دې په موسم زما خوړلې نه دي شاعره تا نه مې ګیله ده چې د دې باوجود دې د غیبت ستا قلم په ما لیکلي نه دي څه ویلی نه شم په قلم کې د طاقت پروت دی شاعره ولې ستا په زړه کې مې نفرت پروت دی وایي هغه دې هېر دي چې بتراړ دې مازدیګر واچوو ګرمه شر کې باترن دې په کمر واچوو چېرته پېغلو کو غړبانګۍ به په ګودر واچوو غرمه کې تاله چې د کوره به روټۍ راتلله تا به پړاو ورته په سوري د نختر واچوو ته په سرلي ستایې خو ما کې هم صفت پروت دی شاعره ولې ستا په زړه کې مې نفرت پروت دی شاعره ته خو همیشه خال د جانان ستایې ورله په پوزه هم چارګله هم پیزوان ستایې په ګجل تور ورله باڼه ښکلي چشمان ستایې پاس په اوبو ورله خواره واره زلفان ستایې ته خو په خپل قلم همیش له صفتونه لیکي بیا هم په بدو ټکو ما غریب خزان ستایې حیران یم ولې په تیرو کې مې قسمت پروت دی حیران یم ولې په تیرو کې مې قسمت پروت دی شاعره ولې ستا په زړه کې مې نفرت پروت دی د غورځېدلو پاڼو خپو لاندې کشار وګوره خولې جامې زور په اوږه د زمیندار وګوره د شپنکي مخکې د بیزو کنډک په لار وګوره رنګونه زیړ په چاپېرچل ښکلی سینګار وګوره راشه یو بل رنګ ته مې وګوره د غرونو ښکلا په ډول سازونه او نغمې د باجمار وګوره خیر که ګلونه ریجول ما کې خصلت پروت دی شاعره ولې ستا په زړه کې مې نفرت پروت دی وایي منم خزانه تا کې هم څه صفتونه وینم لږ شان په تا کې هم د ژوند ښکلي رنګونه وینم خو بل خوا چې ګورم او د مړاوي چمنونه وینم په هره خوا الوتې ستا سپېره بادونه وینم خیالي انور وایي په تا باندې به څه ولیکم چې جړغونې بلبلان مړاوي څانګونه وینم ته خو روانکاره یې په تا کې شرارت پروت دی شاعره ولې ستا په زړه کې مې نفرت پروت دی